چې هغه لاندې خپل بچای موټر چلوي اسامه دلته به ناست دی دا وکیل ده چې زوی دې وکیل جوړ کړي ورته یې ځکه چارې ته پیسې ګټه د لاندې موټر چلوي او دا موټر په دغه سیټ باندې د لاندې چلول دا مرګ سودا ده دا د مرګ سودا ده بل بچی یې شاته ټوپک پسې اخیستی سیکورټي کوي وراره یې ورسره سیکورټي کوي که ده په موټر باندې چا پټاخه وچلوله په یوه کور چې به 15 خړې چیږي دا داسې قرباني وال خلک دي الله دا شی خوښوي دا میلمه چې دا کوم راغلي دي د باره نه او ډېر ستړي سوي دي د ده کتو ته دغو ته وایم چې تاسې جذبې په خپل دي خو دا جذبې دو مخ چې خپلې کړي دي ځکه دا خلک سرونه په باندې قربانوي که درمنو نبي علیه السلام بله خبره تا کوم نبي علیه السلام ته یو سړی راغی سوال یې ورنه وکړو جوله یې ورته ویړه کړه چې یا رسول الله ما ته څه راکړه غریب دوه جانو سردار ته وفرمیل چې ته مزدوري نسې کولی وایي کولی څه خو ما سره څه اسباب نشته خبره وارو دوه جانو سردار کور مبارک ته لاړو توبر یې راوړ لاس ته راوړ ترکاڼ غوندې انجینیر غوندې مستري غوندې دوه جانو سردار په مبارکو لاس هغه ته لاس ته یې واچاو او رسۍ مسلطت یې ورکړ بچیا ځنګل ته ځه لرګي را راوخڅوه محنت کوه مزدوري کوه دا دې سوال نه ډېر بهتر دا خبره کافرو واورېده چینیان وایي چاته ته یو کب ورکه چې یو 15 سېره کب څوک درکړي دا ته مفت تازه کب او تا ته وایي د مفت یو راکور دی بچو ته یې سور کړه ته به څومره په خوښېږي چینیان وایي دا ښه خبر نه ده دغه سړي ته کب مه ورکوه دی به په مفت خوري باندې عادت کړي دلته د کبانو نیولو جال ورکړه چې دی محنت زده کړي محنت وکړي انعام خان تا ته د محنت لار خلاصه کړه عزتمنو اوس نو هغه اچای جي چې یو مشر ورته وایي انعام خان موږ ته ګراونډونه جوړ کړه موږ به کپونه بچي پچي ګټي انعام خان تا ته داسې نه ده داسې تېکي چې درته ګرځوي لیبو ته دې چیرې پرېږدوي چې کورمې به درته خلاصې سي بیا به د دوزارو فصل کټ کوې او بیا سپینوې او بیا څه کوې بیا به هغه ننیلی بیا به غنمو باندې پازابې بیا به غنمو ننیلی بیا په ګنو چې پازابې لیبو ته دې چیرې پرېږدي داسې یې درته ګمولې خیر دی